أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اول خوزو دا کوڑی ټول ملګرو مشران او پسټیج ناس مشران او اسکین ګری دل تعالی کان ټول السلام علیکم. بیا زه شکریا دا کوم په دې یخ موسم کې په دوه ملنډ تنه وخت دا ټول تر اور شوی الله دې عزت رب دې عزت زما چې دا ځل کو ته پته راځي تاسو هلکې نه په پہله ځل باندې پر وسټک ایم ان ای الیکشن ته ولاړو او الله پاک تاسو په ووټ باندې کامیاب کړی دی او نن ایم ان ای مقام ته رسیدلی دی. بیا په الله پاک مهرباني کړی او باقي وزیر جوړ شوی دی او چې څه شوي ستاسو په ووټ ستاسو په مینه ستاسو په قدر عزت مونږ ته هغه عزت الله پاک راکړی دی. ځکه مونږ ته د دې خبرو احساس ځکه زیات دی ځکه زما پلار په دې سیاست کې دېرش کاله تیر کړل. بیا بیا الله پاک ولې ځینه کامیابي ورکوي هغه وجه صرف یوه ده چې مونږ بیا دا پنځه کاله چې کمی دی کې مونږ خپل د ملګرو ته پوز کړو مونږ دا نه کوو چې مونږ یو ځل پاس شو بیا مونږ کور کې کینو او بیا نه راځو. مونږ کوشش کوو چې لګاتار پنځه کاله خپل حلقې سره رابطه جاری ساتو ځکه مونږ دومره ډېر کار دي پنځه کاله کې وکړو چې مخالف راویښېږي راویښېږي زما پلار ټول میدان والی ډېر طریقم دغه تو به سیاست طریقم دغه چې ته بس سیاست کې صرف هغه یو ورځ الیکشن ګټل خو ډېر اسان دی هغه میاشت دوه ورځې کم شپې هغه دلته هم ګانې لګېدلي ځان چکر هوا خلک دلته تاجانې وي هلته هم زه ګانې لګېدلي الیکشن ګټل اسان یا الیکشن کول اسان ګټل بلاد خو الله ورکوي خو د الیکشن نه پس هغه پنځه کاله چې کوم جدوجهد دی هغه ډېر ګران کار هر ځای ته بځې مالت ته بځې ځان نه پوهې او که ځان نه پوهېو او که نه راځو ځان نه پوهېنو بیا به الیکشن ته من نه لرو ذکر ووٹ خدا سے شہد نے جو سوک جانب زبردست ہے علی سوک جانب پتہ تے پنے سن نہیں شے گستے ووٹ صرف انسان پر لڑا ضمیر چچا تا وے اگلے انسان ور گئی ادھر یہ اخری وقت پورے پتہ نہیں لگی کہ انسان بچا لو ووٹ ور گئی دا انسان لڑشی انے بچے دور سے تا مورو ان الا اگدا